السلام علیکم ملګرو یو زلی بیا زما کلی کوټلی کلان فیسبوک پیج یوټیوب چینل کې موږ لایو رولو د خپل مرحوم شاد خان پټی کوټلی کلان نه په دې موقع موږ سره د کوټلی کلان مشهور شاعر نیکمل مظلوم موجود دی. نیکمل مظلوم چې کوم دی خپل څه کلام تاسو ته پیش کوي او تاسو سره به یو څو خبرې کوي. ښه باچا، السلام علیکم جی. د مینې او د خلوص پیرزوینې د دینا یوسو ورزی وړاندې موږ په دې یو کې سکول کې د رشید الله دی په پروګرام کې یوسو شعرونه یې دی بعض اوقات هغه څنګه چې تاسو ته مو بار بار یوه خبره کړې ده چې ایک نقطه نے مجھے محرم سے مجرم بنا دیا. دین مو سار وخت دوست پرې وی لکه زه د زړه مریض یم، بعض اوقات په یوه نیم ځای کې زه هغه خبره واضحه نه کوم مطلب ته نه بل شون ته وخستلی شي. اگر زمو کله کله چې مو ته پردي شعرونه هم شو ولګي نو زه یې د ملګرو سره شعر کوم چې دا وره پلوني سړي څومره ښه خیال دی. مو ټول عمر ته ویلي دي چې د موږ د کلو په نسبت د شعرونو انټرست دلچسپي په بخته کې زیاته ده، نو په هغه رز باندې هم لکه د څنګه مې چې تاسو ته سپرې وشیله چې دو یې ما سره نه وه کور کې رنه پاتې وه، نو هغه خبره مو واضحه نه کړه. مو دا یل غوښتو چې نوي شعرونه مې اورېدلي دي د بختې والاو ته ملګرو ته یې ډالۍ کوم. ښه، هلته کې ته نه مطلب بله نمونه واخیستلی شو، خو زه مزانیم په دې خبره باندې خفه شوم چې د بختې والا کسان په مو باندې څنګه دا شک کولی شي، ځکه چې زه د بختې په فیور کې یم. ټول عمر ته مو د بختې تعریف کړی دی، نو بعض اوقات دغسې یوه غلط فهمي وشي. دنن ورځې یو څو اشعار مې لیکلي دا تاسې ته زه یم، خو هغې نه وړاندې زه یک یو یوه خبره ده ما په زړه باندې ده. زه دا نه یم چې لاندې کلي ښه دي یا بد دي، خو د بل چا سره موږ څه کار نشته. زه خپلو کلیوالاو ته پورې راورېته یم چې د موږ د کلي که هر څوک وي، خو چې د دې کلي اوسېدونکی سړی وي، که په هغې باندې تاسې د هرې لکه د چندو مندو یا چا په نامه درنه راوغوړي باور وکړئ، نو یقینا چې وبې رسوي. اول خو ماته دا پاته ده چې که چېرې تاسې چا ته لس روپۍ ور وشړئ، نو هغه د موږ کلیوالا لکه دوی موږ د ملګري شبیر صاحب خبره به ته وکړمه، د که په دغه کور کې د خپل جیب نه نه وي لګولي نو زه یم چې جیب ته به اچولي نه وي. دغسې د موږ ټول کلیوالا دي یقین په باندې کول په کور دي، خو څه خلکو داسې کور شروع کړی دی چې د لکه داسې اکټنګ یا چالوال دمره ورته ویرسي چې یو دوه پروګرامه خلکو ته وشي روشي او د هغې په وجه باندې بیا چندې مندې راغوړي، نو لږ غوندې خیال په کور دی هر چا په باره کې. یو څنګه چې یو سړی لور خوري چا نه کوي، نو لږ غوندې تپوس دي وکړي د هغو خلکو د ریکارډ په باره کې. یو سړی په دې کې مو په خپله باندې اوس په دې شعرونو کې یو شی لیکلی دی، نو هغه مو داسې هغې نه داسې مطلب دی چې څوک چې په خپله باندې ړوند وي نو آب و ما منزل ته څه بوزي، هغه په خپله باندې ړوند وي. شعرونه ته یم نو بیا ګپ شاپ پولو که خیر دی الله وي. الله تعالی خو دې صحیح د زړه د تال نه د زړه د کومې نه دته چمچګیری نه کوم چې کنه زه شبیر صاحب دې ته یا زمونږ کلی کوټلی کلان لکه د چمچګیری په خیال باندې نه، زه په خپل ایمان باندې یم چې څنګه چې د دنه تاسې خوشحالی دقسې نه موږ خوشحال یو، ځکه چې د موږ چې دا شی ولیکو او بیا یې تاسې ته نه شو در رسولی، یې دغې څه ذریعه نه وه. نو ټول عمر موږ په دغه حالات نن دو په ذریعه د دو په دې ویډیو یا د دو فیسبوک په ذریعه باندې تاسې ته موږ خبرې در راسي، نو تاسې نه زیات زه په خپله باندې دو ډېر مشکور یم. دو شعرونه مې اوس ولیکو یو نیمه ګنټه به صرف کیږي. نفس ته یامه نفس ته چې داسې یو وخت به راځي ته به ژاړې زه به ژاړم، داسې یو وخت به راځي ته به ژاړې زه به ژاړم. نفسا د څو لمحو مزو پسې مې مه ګرځوه، داسې یو وخت به راځي ته به ژاړې زه به ژاړم. نفسا د څو لمحو مزو پسې مې مه ګرځوه، لکه د مچ مې پکې خپې چرته کې اوننخلي، لکه د مچ مې
پکی لکه د مچ می پکی خپی چرته کې اونن خلی د ګنا ډند دی په خوګو پسې می مګر زوا او دومره مال بس دی چې د بل سړی محتاج نه وم دومره مال بس دی چې د بل سړی محتاج نه وم لکه قارون په خزانو پسې می مګر زوا او څوک چې په خپل خوري ټکرې د شمکوري ورزي ما بس پوی کی پڑندو پسی می مگر زوا او دا عبادت می اون باسی گمرا می نکی دا عبادت می اون باسی گمرا می نکی او دا دی دنیا پرنگینو پسی می مگر زوا او هاگا تا دا ویل ما دا ویل پا دی دی وجنم هغه تا دا ویل ما دا ویل په دې دی وجنم د جهالت په ننګ پښتو پسې مې مګر زوا او څوک چې د بره نه زما په نوم لیکلی ده رب څوک چې د بره نه زما په نوم لیکلی ده رب هغه مې بسته په پردو پسې مې مګر زوا دود یا مکمل هم نه دی خو بس شبیر صاحب دی سره چې موږ کله ملاقات وشي نو که شی نیم وي او که پوره وي خو موږ یایو چې مارګو د ژوند څه پته لګي لکه هسې نه چې زه تر کوره پورې سم او تاسو ته مې د سپریمرې وښیله دوینې چې د موږ حالات نه دی برابر نو زه یمه چې دا څومره څه تاسې ته زه در رسولی شم ځکه چې د موږ ډېر ملګري په دې خبرو باندې راسي پوهېږي په باندې او زه دا یم چې د موږ ته مزه لاره کوي چې موږ ته پته ولګي چې مخاطب کسان په دې باندې ورسېدو پوه شو موږ ته دود میلو شو تاسې د توجه ډېره مننه الله مو خوشحال او زه خو نور هم څه ډېر څه یلی شم خو دا شعر نه زیات نه شي اوږد نه شي نه ووایه یو دوه سو کلام د هغې نه علاوه په کښې ووایه او مسافر رو رو جوین کیجی گوری ویدیو تو لایو گوری او دوا کلام با که نور دست شورت گانه که با که پیش کارتا خجی سو یا ما چی ده بور نشی که نه ویلی جی اغی نن سنده ریز ده ایتوار ریز ده نو دیر بس پس سنده که بو مجا اکثر سنده تروسو پس سنده که بو سنده تروسی او سو اشعار بیای ایچه اس با خدایا سپ عبادت کی را کوی اس با خدایا سپ عبادت کی را کوی هوری خو برستو په جنت کې راکوي او خدایا د دنیا په لږو ورځو مې سود نه کیږي خدایا د دنیا په لږو ورځو مې سود نه کیږي ما ته به جانان په آخرت کې راکوي او ولې د غربت په وجه ما ته سپک نظر کوي ولې د غربت په وجه ما ته سپک نظر کوي دا جواب به ما ته په قیامت کې راکوي او گل دخپل اربل چی را لیگی ده غیر غماس پلاس گل دخپل اربل چی را لیگی ده غیر غماس پلاس نو دا خو ما تا زهر پا شربت کرا کوی او گلا رقیبان می ده پیغور پا غشو ولی تل گلا رقیبان می ده پیغور پا غشو ولی تل سپین خوله بکل پا غیرت کرا کوی او نور زنی کمل ستا پا لوزونو باور نکوم نور ز نیکمل ستا په لوزونو باور نه کوم نن به خپل بنګړي په ضمانت کې راکوي تاسې ټولو ملګرو د توجه ډېره مننه الله مو خوشحال لره او که دیزه نه موږ له کور خدمت وي تو بیدار یو ډېره مننه نیکمل مظلوم باچا صاحب د کوټي کران یې ډېر مشهور شاعر صاحب دی تاسو یې د کلام مخکې مو یې په پیج باندې کتلی دی اورېدلی مو دی او نن یې دغه دی حسب معمول ایتوار ریز دی چوټۍ ریز ده نو دلته موږ ته راغلی وو تاسو ته چې کوم دی موږ د ده کلام پیش کړو په خپل پیج آی ډی زما کلی کوټلي کلان یوټیوب چینل باندې امید لرم چې دا کلام به تاسو خوښ وي خپلو نورو ملګرو سره هم شیر کړي او مزید ویډیوګانو دپاره موږ پیج لایک کړئ زما کلی کوټلي کلان انشاءالله بل نوي کلیپ سره او بیا زیریږو دې خیر سره اوس اجازت غواړو د خپل کوټلي کلان کلي نه الله حافظ الله پامان.